हाजी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम په رستونی ویډیو کې مونږه در کمنټ فورې خبره کړې و نن به مونږ په هیډر ان فوټر باندې خبره کوو هیډر او فوټرز دا مونږ سره یو کمانډ دی چې په دې کې مونږ سره پراته دی یو هیډر بل فوټر او بل دی پیج نمبر چې دا مونږ سره بای سیریز بای سیکوینس کې دا مونږ سره پراته دي په دې از ا هول کمانډ کې ها ورمنه به مونږ راشو دی هیډر ته چې هیډر وایسته هیډر دراصل مونږه په خپل ډاکومېنټس کې any type of documents किताब भी मूँ सरा किताब मुतालिक या हेड डॉक्यूमेंट्स भी द नोट्स मुतालिक भी द रिसाली मुतालिक भी वगैरह वगैरह अगले मूँगे यो हेडर वर्क हेडर मतलब दारे चे पट्टाप पाने वाले मूँगे सूको या टाइटल वर्को कतासो अक्सर लिदली भी प किताबुनु के अनो आगे की लिखली भी यूनिट नंबर 1 या एक्सरसाइज नंबर 1 या चैप्टर नंबर 1 या चैप्टर नंबर 1 लिखले सेल बायोलॉजी वगैरह वगैरह दब किताबों की दब किताब मुंगा दरअसल वो बस किताब पट्टाप पानी प पेज पट्टाप पानी मुंग सर सकड़े ये लिखले कागा किताब मुंग सर प 200 पेजों बाने मुश्तमिल है प 300 पेजों बाने मुश्तमिल प हर यो पेज बाने पे दक सीधा मुंग सर हेडर राजी खुदा हेडर बा ददी चेंज की लाइक यूनिट नंबर 1 which यूनिट नंबर 1 दर सो पूरे दे ना अगबा आगे पूरे जारी भी या यूनिट नंबर 2 यूनिट नंबर 3 4 5 6 7 वगैरह वगैरह दास स्टार्ट खो पसर बांधी भयो मुंग सर दी तो मुंग सो हेडर बो दी हेडर मुंग सर जुदा जुदा टेम्पलेट्स दी भी मौजूद दी यो दासे दे ब्लैंक टाइप ब्लैंक हेडर बे मुंग सर जे बस सादा यो सर के बल्ले ब्लैंक क्री कॉलम वाला चिप पे के लिखले शे यूनिट नंबर 1 एक्सरसाइज नंबर 1 او सेल बायोलॉजी एटसेट्रा چې any type of تاسو پکې چې څنګه هیډینګ ورکول شي پس چې موږ سره کتاب وي د رسالې وي د چې هر یو وي موږ سره کې د میگزین وي نو دا موږ هیډر په سر کې ورکول شو د یو کتاب یو د رسالې یو د نیوز پیپر وغیرہ وغیرہ دلته کې زرازم چې دا هیډر باندې پوهه کوم پریکټیکلی دلته کې زرازم بډوم باندې دا یو خلم دي ځکه مال راځي چې ټایپ کا هیر دي ځکه وی ټایپ دلته کې وتسجیل کوم چې یونټ نمبر 1 دا څه شو موږ سره کلوز کا دي ځان دا څه شو بای ډیفالت موږ سره اوس کوم دلته کې هر صورت یو کتاب کې لیکل یو 120 پیراګراف اگر رینډم اخلم دا موږ سره بای سیکوینس بای ډیفالت هر یو پیج کې موږ سره دا سره زی یونټ نمبر 1 پسر کې د کتاب پسر کې یونټ نمبر 1 د هر پیج پسر کې موږ سره سره زی دا یونټ نمبر 1 راځي د کشانتی دی پسې بل ټایپس تر دی دا دی بلینکس والا چې دي ځکه ولا زور کول شم چې دي ځکه تر شو چې دا خپل چینج کیږي دي ځکه هر یو پیج کې تا ولا دي ځکه تسجیل کوم چې یونټ نمبر 1 او सेल बायोलॉजी यूनिट شمون سره ورمنه او دي ځکه ولا ورکا ډیټ ولا ورکا یا اتر ولا ولیکا چې اتر چې کوم دی حفیظ اتر شمون سره صحیح ده اتر حفیظ لیکوال چې کوم دی مون سره then close کا څنګه د کلوز کو دا ټول هیډینګ چې کوم فر پیج موږ سره زنده بس شي چینج شي موږ سره او دا بای ډیفالت هر یو پیج باندې موږ سره یونټ نمبر 1 سیل بایولوژي او اتر حفیظ دا موږ سره څه خبره دا موږ سره دا هیډر خبره خجی دي ځکه بل ورپسې راځي چې دا موږ ریموو کوو څنګه چې دا یو موږ یو هیډر مونږ ورکړ څه کوو دا به ریموو کوو دلته کې په دې باندې هیډر باندې په کلیک کې لاندې به راشي سی لیکل دي ریموو هیډر نه هیډر موږ سره ټوټل بل دې ځای کې ورپسې راځي فوټر نو کدک کا هیډینګ مونږ د پیج په اخر کې ورکو نو همي ورکول شو دواړه ورکول شو at a time مونږ په یو ډاکومېنټس کې دواړه ورکول کې دي ځکه زه راځم زه ته لیکم چې
unit, sorry, these are unit number 1. Yeah, these are silicon cell biology. Okay, دلته کې زرا عالم دا مې څنګه کلوز کوم سیل بیولوژي یو چپټر موږ سره سٹارټ دی او دلته کې سړي دي ځکه لاندې وسره ټایپ هیر دلته کې مو ټایپ کا دلته کې وسره دي چې دې ځکه زه ټایپ کوم په سر کې به دا موږ سره هیډر راځي لاندې به سره راځي دا فوټر راځي دغه شان چې څنګه د هیډر موږ سره ټایپ سو 3 بلانکس والا راتلل پکې او 1 بلانکس والا وغیرہ وغیرہ نور پکې مشته دلته کې 1 بلانکس والا زه سو کوم ټمپلیټ په اپلای کوم دې ځکه دلته کوم الته کې تاسو سره کیو لیکل چې سیل بیولوژي شو ورمانه دې ځکه تاسو بیا کوم چې یونټ نمبر 1 اوکې ها دې ځای تر شو ها دا سیل بیولوژي شو او دا یونټ نمبر 1 شو موږ سره په یو کتاب کې او په کتاب کې په هر پیج باندې موږ سره سکیږي دا بای ډیپارټ بای سیکوینس دا موږ سره سکیږي راځي اوکې کلیک کا دا څه شو موږ سره دا هیډر شو صحیح دا خو خبر ختم شو خو اوس په دا سوالم ذهن کې پیدا کیږي چې کچري مونږه دلته کې راځم چې تاسو ریموو هیډر کا او ریموو فوټر کا سوري دې ځکه څه کا ریموو کا فوټر دا فوټر هم ریموو کا دې هم لړ دلته کې زرا اعظم یو هیډر ورکوم اوکې is equal to rand random text موږ سره راغلی equal to rand دې کې یو 12 پیراګراف اخلم صحیح شو زه دلته کې راځم دې لږ څه کوم دې لږ یو هیډر ورکوم چې دا ما سره وړاندې څه دی یو یونټ دی ها چې یونټ نمبر 1 دلته کې ولا هیډینګ کې ما ورکو زه ته لیکم چې یونټ نمبر 1 دا مې ولا ورکو اوکې ها دا یونټ ستاسو رقم ځای پوری جاری دی دا مې در دې ځای پوری یونټ شو اوکې رقم ځای پوری شو دا زما دې ځای پوری یونټ شو دینه پس د دینه پس یا په دې بل پیج کې کنټرول انټر کا نیو پیج دا وسره شي تاسو سره دویم پیج ودلته کې زو ته هم چې دا زما دویم یونټ سٹارټ شو او دلته کې سړي یونټ نمبر 1 ده کنه نو دا به اوس چینج کوم یونټ نمبر 2 او کې لیکم سو په کې کوم یونټ نمبر 2 څنګه به ډبل کلیک واخلم نو سره له هم سره شو ویجوالي موږ سره شو دي ځکه په تاسو لیکم چې 2 ده اوکې نو شو یونټ نمبر 2 شو او کته چری پاس وګوري هغه سړي هغه یونټ نمبر 2 شوی دا په دې کې پورا مسله اوس دا مسله به څنګه حل کې چې زه بل چپټر سٹارټ کوم کنه به سٹارټ کوم بالکل به سٹارټ کوم چې موږ سره په یونټ نمبر 1 باندې پاتې شي دا په یونټ نمبر 2 باندې پاتې شي دا به څنګه ختمو دلته کې زرا اعظم دا یونټ نمبر 1 کوم چې بای ډیفالت هغه یونټ نمبر 1 شي دا یونټ نمبر 1 باندې دا خبر ما سره دلته کې ختم شو دلته کې یونټ نمبر 1 نو ته لیکو اوکې کته پاس راشي نه به یونټ نمبر 1 شي چې څنګه ما یونټ نمبر 2 لیکن هغه یونټ نمبر 2 شو چې دا یونټ نمبر 1 کنده یونټ نمبر 1 شو ها دی کې با یو کاری دلته کې با ډایرک کوم سره یو یونټ ختم شي څه ختم شي یو یونټ ختم شي نو مونږه با کنټرول انټر یا نیو پیج به مونږه هیڅ چاري نه لو ک نیو پیج الوم هغه مونږه د بل لارې نه خلو اب کم ځای نه لارې نه خلو او مونږه لیوټ ټیپ ته ځو او هغه کې یو کمانډ دی چې هغه ته مونږ وو دا دی پیج سیټ اپ کې مونږ سره په بریک کې مونږ سره دلته کې نیکسٹ پیج مونږ سره موجود چې په دې په تر باندې مونږ نوې پیج اخلو یا په کنټرول انټر یا په کرسر یا په نور د کیبورډ نه سو آپشن باندې استعمالو سکیمی باندې استعمالو دلته کې به ډایرک راځو چې یونټ نمبر 1 ما سره ختميږي ورو باندې سټپ په مونږ سره سي نیکسٹ پیج اوکې ټیک شو د اغه نه پس پراشي بیا انسرت کوم ځای تاسو سره هیډر دی ټیک ته یونټ نمبر 2 چینج کې کان په ایډیټ هیډر باندې کلیک کې پس باندې ایډیټ هیډر باندې کلیک کې خو دې ځای کې نیویګیشن کې ته وګورئ دې ځای کې څه ان دی سره لینک ټو پریویس یو لینک تاسو سره کولاو دی نه دې په باندې کې
پریویس وی رستونی ته وي ته دا چې کوم ډاکومنټس کې دا هیډر راولي وي د دې لینک رستونی پیج سره رستونی یونټ سره ساتي نه ساتم دا لینک په ختم کې او بیا چې دا ختم کړه دلته کې براشي او دا بس کې یونټ نمبر 2 به کې اوکې کلوز کې دلته نه بس دوه سټیپ کې موږ سره شو د دې مسله ختم شو دې زتره شپ یونټ نمبر 1 باندې پاتې شو او دا موږ سره نوې یونټ شروع شو نو دا موږ سره د چینج کولو طریقه و د یو یونټ یو د هیډر د کشاندر دی رپورټر هم د کشانتي طریقه ده صحیح ده تاسو په پریکټس فالو کوئ دی پسې بل لازم پیج نمبر چې موږ یو پیج نمبر څنګه راولو په یو ډاکومنټس کې یو کتاب کې موږ کتاب جوړو یا یو رساله میگزین جوړو په ورلد کې ان ټایپ نو موږ بس چې یو پیج نمبر به بای سیکوینس څنګه راولو نو پیج نمبر دلته کې بس آسان دي چې حضور سره نشته پیج نمبر باندې کې وستا په ټاپ باندې پکار دی په ټاپ کې په دی پوزیشن پکار دی په سنټر دی پکار دی په رائټ ته پکار دی په لیفټ ته پکار دی او دی کې any types of templates موږ سره پراته په پیج نمبر کې دي ته لاندې راشو مختلف پیج نومي وسره نه کې پیج 1 اپ 1 پیج 1 اپ 2 پیج 1 اپ 3 وغیرہ وغیرہ پیج 1 اپ مطلب دا چې ډاکومنټس 1 اپ په منی ډاکومنټس کې دویم پیج وغیرہ وغیرہ دا کشن چې څنګه پیج نمبر دلته کې زرا اعظم بس دا سنټر والا په اپلای کوم دا پیج نمبر 1 شو اوکې دلته کې په کلیک کا ها از ایکوال ټو RAND استعمال کوم لیک سکړی لیکل اوکې دې ځاتو کو دا لیکل ما سره د چې سوره پیراګراف ما په 100 پیجو کې راوستل په 8 پیجو کې راوستل دا که شانتي یو نمبر هم تروسته شي کا باټم باندې هم راوسته شي دا په باټم باندې اخیره کې دا په باټم باندې په سر باندې په سنټر په لیفټ رائټ باندې په پیج مارجن باندې ساتل شي پیج مارجن مطلب دا چې په سایډونو باندې په لیفټ سایډ باندې په رائټ سایډ باندې په باټم سایډ باندې په باټم لیفټ سایډ باندې بل په کرنٹ پوزیشن کې هم ته داسې استعمالول شي چې د پیج په کارنر کې هم استعمالول شي پلین نمبر اسنٹ بار 2 وغیرہ وغیرہ مختلف قسم دغه پکې پیج نمبرز پکې موجود دي چې دا په اپلای کول شي دلته نه څه کول شي ریموو کولم شي بس ریموو دا مو سره خبره د هیډر ان فوټر چې په دې کې ډیر لازمي خبره ده چې یو هیډر مونږ څنګه چینج کولای شو یو فوټر مونږ څنګه چینج کولای شو په دې باندې پریکټس پکار دی پریکټس په ډیلی وکي او دا ویډیو یو ځل پینې پوه شي بیا یې ګوره که بیا پینې پوه شي بیا پې وګوره او که بیا پې نه پوهېږي خیر تاسو سوال کولی شئ په کمنټ بکس کې مناسب غونډه کې د هغې جواب درله زه مناسب درکولی شم او اني ټایم تاسو ته زه ریسپانس کولی شم په دې باره کې او دا ویډیو چې کوم د دا دې پورې هیډر اینډ فوټر پورې به دا مونږ کلوز کو انشاءالله نیکسټ ویډیو به مونږ په ټیکس کمانډ باندې جوړو انشاءالله. Thank you so much.